Number 1. Guilty. Guilty. مجرم. د دې opposite word چې دی innocent. innocent بېګناه. gain. gain ګټه. د دې opposite چې دی loss. loss تاوان. بل لغات چې دی fierce. fierce وحشي منافق. gently. gently شریف پاک نفسه. confess. confess اقرار کول اعتراف کول. deny. deny انکار کول یا نه منل. cold. cold یخ یا سوړ. warm. warm ګرم. cruel. cruel ظالم. څوک چې ظلم کوي هغه ته cruel ویل کېږي. cruel ظالم. merciful. merciful مهربان یا رحم کوونکی یا رحم دله چې زړه کې رحم ولري. لکه موږ او تاسو وایو که نه چې الله is so merciful. الله ډېر مهربان دی. بل لغات چې دی domestic. domestic داخلي یا کورنۍ چې په یو کور کې دننه وي یا د یو هیواد په سطحه وي. domestic کورنۍ یا داخلي. د دې opposite word چې ده foreign. foreign بهرنۍ یا بیرون. difficult. difficult سخت مشکل مغلق. easy. easy آسانه. بل لغات چې دی danger. danger خطر یا خطره. د دې opposite word چې ده safety. safety حفاظت. بل لغات دی dark. dark تیاره. dark تیاره. د دې opposite word چې ده bright. bright bright رڼا یا روښنايي. death. death مرګ. the opposite چې دی birth. birth پیدایش. early. early وختي. د دې opposite دی late. late ناوخته. موږ وایو چې ناوخته مه راځه. don't come late ناوخته مه راځه.